ما دنیا ویني چې چاله ونه کړه ما زه خو سنو يم چې تاله ونه کړه ما قسم دې نن بیا پسترګو کې سلام کړه ر قسم دې زه خو نن بیا له ونه کړه ما چې خیرې را تکول هیڅ پروا مې نه و نن دې په خپل باندې دعا له ونه کړه ما